بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سینٹر پوائنٹ سرا زے محمد فہیم خیبر پختونخوا کے دا طرح گرے مسلسل واقعات نہ پس خودکش حملوں نہ پس مسلسل پولیس باندے حملوں نہ پس اس تاجر برادری دا گیلہ کئی چے اغوی تا دا بھتا خورے دا پارا فون کال دا روان دی اغوی پا کورونا باندے حملے کی گیلہ گیا دی اغی دفتر ہوتا مختلف قسم دے وقت کے کال دا روان دی دا افغانستان نمبر نہ کال دا روان دی او دا اغوی نہ بھتا غستلی کی گیلہ گیا دا دا اغوی نہ ایکسٹرشن منی غستلی منی غستلی کی گیلہ گیا دا او اغوی دے وقت کے تمل ری چے صوبائی حکومت دا مونگا سمرا ہوم سیکیورٹی اداری دی او بیا دیو خط نن اولی کلے شو دا پاکستان تحریک انصاف ٹریڈر ونگ طرف نا عمران خان صاحب تا او اغوی ہم دا وقتنا کڑا چے مونگ تا دے سیکیورٹی راکڑی شی ہو آیا دغا سیکیورٹی فراہمی دا حکومتون و ترجیحات کے شامل دا او کنا دغا تاجر برادری پی خور حوالے سا کمون خبرو کو نو نن سبا دغا ایکسٹورشن یا بھتا خورے خبر دا خودینا اول دویتا دا امن و امان غټه مسله هم وا دغه ځای کې چې سمره هم شوکې کې دے غلاګانې کې دے دغه ځای کې پای باندې حمله کې دے دا هم یو غټه مسله دغه تاجر برادری تا وا او مینس کې ډیر لږ وخت لپاره امن و امان راغې خو هغه کې هم دلته کې کاروبار خور شو خلکو کاروبار شروع کو خو ځل بیا اوس دا بھتا خورې دغه کالز دغه دمکیانې او بیا د کورونو باندې حمله شروع شي وی دي هم په دې خبره کو د وخت کې مونږ سره د سرحد چیمبر اف کامرس اینڈ انڈسٹری صدر محمد اسحاق صاحب موجود دے اسحاق صاحب ڈیرا شکریہ مشرق ٹی وی لا وقت ور کولو سر اول خدا را تو ہے چی تاسو بخپلا کافی ٹائم نا دغا سیاست ہم کوے لگیا ہے دا غوی مشریم کوے دا ٹریڈر سائٹ نا تاسو بخپلا او قتل چی کال 2009 یو مشکل دورو بیا غینا پس لگون تے کسو گزارا او شوا اوز بیا دا بھتا خورے کال زاروان دی تاجر برادری دا غوی کنسرن سری پدے باندے مهرباني دا تاسو بالکل خبره صحیح ده چې 2008 نه مونږ دې ته هغه یو مونږ سره دا معاملات روان دي خو وروسته درې څلور میاشتو نه دا څومره چې بتخوری هغه دي یا پرچی دي دا زیاتې شوي دي او بیا ریسنټلی اوس دا وروستو میاشت نه بیا د دې کې بیا ډېر زیاتی راغلی دی او حکومت خو دې ټایم ما خیال دی کې مونږ ته ډېر زیات دی بس ښکاري چې دې مخنیوی وکړي نو بس دې لپاره زیات تر هغه دا دی چې خلک خپل رپورټنګ هم نه کوي لګیا دي نه پولیس ته ځي نه نور لا انفورسمنټ ایجنسیز ته ځي او خپل طرف نه چې څه کولی شي هغوی بس دې کې لګیا دي یا ځینې تاجرانو ځینې کارخانېدارانو هم چې دی دا ښار پرېښودو لاړه دي ځي نه خپل کاروبارونه یې بند کړه نو دې مونږ ته خو څه حل نه ښکاري که مونږ لا انفورسمنټ ایجنسی سره خبر وکړو پولیس سره وکړو هغه وایي چې جی دا اوورسیز هغه دي سیمز استعمالیږي دلته او واټس اپ کال مونږ ته پته نه لګي دا څه ټریسیبل نه دي چې دا پېښور نه کیږي کم ځي نه کیږي نو دې هغوی مونږ په دې کې بې بسه یو او سر صوبائی حکومت دې باره کې خپل ملاقاتونه به هم کړي دغه چیمبر سره د هغوی تعلقات هم شته آیا صوبائی حکومت څه پلان لري او که نه مونږ سره په دې سلسله کې نه چېرته حکومت کانټیکټ کړی دی او نه خپل پلان یې خولی دی نه مونږ یې چېرته راغوښتي یو چې دې څه مخنیوی کېدی شي خپل کاغی اجلاسونه اندرونی طور کوي هغه کوي لیکن داسې هغه چېرته تاجر برادری یا هغې سره دي داسې هغه نه دی کړی یا چیمبر یې نه دی راغوښتی چې په دې مسله ورسره کښېني او خبره وکړي سر دا صوبائی حکومت خبره کوي چې جی ټیکسیشن نظام مونږ راوړو تاجر برادری به ټیکس ورکوي ولې چې ملک پیا چلول دي ټیکس خو تاجر برادری نه مونږ اخلو سیکیورټي څومره فراهم کړی شوې ده تاسو څنګه ذکر وکړه چې رپورټنګ حکم دی خو چې څوک رپورټ کوي هم چې کوم تاسو کولیګز دي آیا هغوی ته بیا رسپانس د پولیس طرف نه د صوبائی حکومت طرف نه څنګه ملو شوې ده بس مغه باندې تاسو ته ارزو کوم چې مغه هغه بے بسی خپل رپورټ کم کیس رپورټ شوی دی هغه څه ټریس شوي نه دي پکې نو لحاظه هغه هم داسې هغه شوي دي چې د هغې بیا پته نه ده لګېدلې هغې خپل هم دی څه تاسو ته پته ده چې بیا هغې کانټیکټ هم کوي مختلف سورسز باندې بیا هغې خپله کانټیکټ کوي خپل مسله خلک خپل حل کوي یو دی کې بله مسله هم راځي چې کله دا رپورټنګ وشي یا بل څه وشي یا څوک هغه نو بیا ورپسې بل هم بل ګروپ ورپسې راپاسي بیا هغې هم ته نه پیسې غواړي نو دې کې بس دا مسایل پکې ډېر زیات دي جی دا څو پورې چې حکومتونه زموږ دا شی سیریسلی وانه دي او دا یو مسله او ډېره ګمبیره مسله نه ګڼي دا نشي حل کېدی نو سر هغه یې ګمبیره مسله ګڼي لګیا دي زما خیال خو نه دی چې ګڼي که ګڼلی نو ما خیال دی اوسه پورې به هغوی دا خپل ټول سټیک هولډرز به کینو دي خلک به کینو دي بھئی
چې راشي کینی مونږ سره مونږ تاسو کینی مشوره وکړو خپلو کې دې مخنیوي څه کولی شو خو فلحال خو په انګراوند مونږ ته سم نه ښکاري سر تاجر برادری څه پلان لري آیا خپل تحفظ هم کول دي خپل د ماشومانو ګېډې هم ساتلی صرف خپل نه تاسو چې کوم زرګونو دې وخت کې لیبر دی د هغوی خاندانونو تحفظ هم ستاسو ذمواري ده نو ستاسو بیا مخکې څه پلان دی سر نو مونږ خو لګیا یو مونږ خو یو قسم جهاد کول لګیا یو څو پورې کېدی شي څو پورې م ژوند دی نو هغه پورې خو به کوو مونږ سره خو څه بل چای شته نه که نه بلکې چای مونږ سره وی نو بیا به هم څه مونږ ته لاره ښکاره مونږ سره هېڅ چای نشته بس دلته یو همدې خاورې سره زمونږ هغه دی همدې خاوره کې به یو همدلته به هم ده استاد او سر ذکر وکړه چې مختلف تاجران دې خوانه اوس د څلور پنځو میاشتو کې چې کوم صورتحال دی هغې کې روان دي څومره اندازن کاروبارونه بند شوي دغه بدته خورۍ د وجه نه بے شمار بند شوي دي چې داسې ډیټیلس مونږ سره پوره تفصیل داسې نه دی راغلی لیکن چې کوم مونږ ته خلکو نه زباني یا خو پته لګي لګیا دي نو هغه تعداد ډېر زیات دی یا د کور یو سړی پکې پاتې دی نور دې نه ټول تلي دي ماشومان هغې خپل دلته نویشتي دي نو دې کې هغه هم دي ټریډرز هم دي دې کې کارخانه داران هم دي او دې کې تاسو ته هم پته وي مخکې به هم زموږ وومن انټرپرنور چې کوم دي هغې ته هم پرچه راغلي دي نو دا خو یو داسې سلسله ده ما خیال دی چې د دې شمېر مشکله ده ډېر او سر دا چې کله دوی پیسې غواړي د دې بیا د ورکولو طریقه صحیح لکه هغوی څنګه پیسې رسیو کوي چې یو کس سم پاکستان نه استعمالوي د افغانستان استعمالوي نو هغه بیا پیسې غواړي څنګه نو بس د هغې خو خپل طریقې دي جي هغه خو بیا خپل ورته وایي چې دلته راشه فلاني ځای ته راشه هغه راشه بس هغه خو چکرې پرې لګوي را لګوي چې څوک پورې هغې بیا تسلي کېږي چې یاره دا به اوس چا ته نه وایي یا دا هغه کولی شي نو هغه دو میاشتې یو میاشت هغه خو چکرې پرې لګوي نو تسلي وشي نو بس هغې نه پس هغې ورته ځای وکړي هغه ځای ته به ځان رسوي چې کوم دا نارمل د دې دا خو د یو زمانې نه دا طریقه کار روان دی صحیح اصل اصل ذکر وکړو چې رپورټنګ ډېر کم دی د پولیس باندې دومره عدم اعتماد څه وجه کېدی شي سر نو هغه چې څومره کیسونه تر اوسه رپورټ شوي دي د هغې څه حل خو راوتی نه دی نو هغه ټرسټ ډیفیسټ ډېر زیات دی هغه څوک پورې چې پولیس کې نه نه او حکومت اصل کې خبره ده حکومت ده چې ګورمنټ څوک پورې ذمہواران کسان کې نه دي او دا یو لایح عمل طے کی چې هغه یو پالیسی یو لایح عمل باندې اوکسی نو بیا به یې پولیس خپل کنسټرینټس دي هغې خپل شکایت کوي چې جی مونږ سره فورس ډېر کم دی مونږ سره وسایل دومره نشته مونږ سره هغه ګیجټس نشته ډیوایسز نشته چې څه باندې مونږ دا شیټ ریس کولی شو یا څه هغه کولی شو نو دا مسایل دي د پولیس خپل ریزرویشنز هم شته د هغې ته هم کتل غواړي چې د هغې ریسورسز باندې څومره کنسټرینټ دی سر زمونږ دوه کسان دې وخت کې کیبینټ کې ناست دي او تاسو تعلق دواړو سره کې دي شي یو خو کریم خان صاحب چې هغوی ته د انډستری چې کوم ډپارټمنټ دی د هغې قلمدان حواله شوی دی بل دې بابر سلیم سواتی صاحب چې هغه ته د داخله قلمدان حواله شوی دی آیا تاجرانو چې تاسو سره ملاقات کولو کوشش کړی دی یا هغوی رابطه کړې ده چې دغه تاجران دي زمونږ ټول معیشت په دوی باندې چلیږي لګیا دی د دوی شکوات ګیله څه ده مسله څه ده د کرسوبریشي جی د کریم خان سره تعلق دی هغه خو ما خیال دی د خپل هغې نه کپیسټي نه غریب جات کار کوي لګیا دی لیکن په دې مسله باندې چې دی هغې ته شکایت تلی دي ویلین دي هغې به کېدی شي مخکې چیف منسټر ته هم کنوی کړي او کم نور ذمواران دي هغې ته هم کنوی کړي خو واپس داسې ریسپانس نه دی مثال هغې خو په هر چا ته ویلي په کار چې هغه ډپارټمنټ چې دی چیمبر کانټیکټ کړی وی نور اسوسییشن سے کانټیکټ کړی چې په اوس په دې مسله موږ کیمو تاسو سره او دا چې دا غي سم ته رزلټ تر اوسه دا نظر راغله او سر کوم غدا تیر تاسو سلور میشت ذکر وک سلور میشتو کې با تاسو ته مخامخه انټرنل رپورټینګ خو به کیږي یو مرګره بل ته به وی چې دا مسله ما ته مخه تراغله دا کومګه یو آسان هدف مخلو سمره تاجران دی وخت کې اون تھریډ تی سمره ته خطر ده یره جی دا تعداد په سوونو کې ده په شل دیش پنځوس هغه نه دي په سوونو کې ده هر دویم دریم کس چې ده هغه دا کمپلین کوي هر دویم دریم کس او په هغه کې کده تاسو تاسو ریسنتلی حاجی جاوید صاحب چې کوم سابق منسٹر وو په هغه کورم هغه گرینیډ وشته ده نو دا سه ډیر هغه هو چې سو پر دا مطلب یو ډیټا کمپایل نشي نو دا بیا دا شمیر ډیر مشکل ده ځنه خلک سره بالکل غکم نه کوي خاموشي اختیار کوي
اساس ته خپل تعلقات د نورو صوبو ټریډر سره هم وی د پاکستان نه بهر چې کوم تاجران دي او سره به هم وی او خیبر پختونخوا حکومت تیر سلور کالو نام کله په دوبه کې شو کوي کله اغوی لاړ شي لندن ته التا شو کی تیر لس کالو کې دنه نه کله په چین کې شو کوي چې مونږه بهر نه خلق دی خو راولو چې کله تاسو سره هغه تاجران رابطه کوي چې مونږ دی خو انویسټمنت کوو دا 1 ارب 2 ارب یا 3 ارب روپو او بیا دا صورتحال وی نو دا د هغه تاجرانو لپاره سمره خطرناک خبره ده تاسو جی دبي ټریډ شو خبره وکړه یا بل د دبي خو هغه ایدیو 45 ایم او یو ساين کړی جی بالکل 9 ارب ډالر دی ویری چې انویسټمنت راغلو کنه او جی نو هغه کې د 9 سنتوم نه راغلی 9 ډالر خو بیا ډیر غټ شي دی نو دا صورتحال دی ولې چې هغه خو جی مانیټر کوي د بزنسمن ته خو سکیورټي پکار دا ول نو دا چې نور هلم دی شو باندې په ټریډ شوز باندې سم نه کیږي شو پورې چې سکیورټي او سنس اف سکیورټي نه یو انویسټر هم ناراضي او زه تاسو ته که پنجاب خبرو کوم پنجاب کې چې اوس دی کے پی والا ته هیڅ حکم چې دی مال په کریډیټ نه ورکوي او وایي اول پیسې راواستو دې دپاره چې مونږ پېښور ته درځو مونږ یریږو نشو درته دا بس دا خو که د ستاسو خپل ملکي تاجر یریږي نو بارانې خو لا بیا هغه چې دی هغه چرته راځي سر دا سمو د وړاندې څه تاجران پېښور ته راغلي وو د هغوی نه لاره کې پیسې هم لوټ شوي دي یو خواته بدتخوري بیا بل خواته دا امن و امان چې کوم ورکوټې تاجر دی کوم چې یو دکان چلی یو مارکیټ چلی هغه هم ځان سره جیب کې نقد پیسې کور ته نه شي وړی دا سټریټ کرایم څومره غټه خطره کیدی شي سټریټ کرایم ډېر دی جی ډېر زیات دی ما دوه هفتې مخکې مخکې چینل ته هم دا ویلي وو چې دا کوم کراچۍ کې چې کوم معاملات روان وو بدم نه هغه په دې صوبه کې ریپلیکیټ کیږي لګیا دي نو دې اوس په کار دی چې حکومت خپله جی مخنیوی وکړي پولیس په خپل هغه هم ولګوي ناکې ولګوي همپغه علاقه کې بیا ډکېتي وشي نو دا خو پولیس د هغې کار دی جی چې دا وګوري چې څه شی روان دی او د دې پاکټس کم دي سلیپنګ سیلز یې کم دي چې کم دا سټریټ کرایمز لګیا دي کوي نو دا خو د هغې کار دی زمونږ کار دا دی چې نشاندهي ورته وکړو مونږ په اتارټي خو مونږ یو نه کړی اساق صاحب اخیرانه سوال دی آیا سو پلان شتا چې تیمور سلیم جګړه صاحب کامران بنگش صاحب اشتیاق اورمړ صاحب کریم خان صاحب یا وزیر اعلی محمود خان صاحب او بیا تاسو گورنر هم تاجر دی پخپلا غلام علی صاحب دغه چیمبر ته دغه چې کوم تاسو مین هال دی الته انوایټ کې او د خپلې ګیلې وته مخامخ کې دی چې موږ دا مسله ده دا را تا وارکا گورنر صاحب خو نن جی زموږ اسوسییشن سره ملاقات کړی دی او دا شی هغې ته تر مخه شوی دی که نه هغې خو دا چونکې خپله هغه بزنسمن دی هغې خو دا شی هغې ته پته ده د هغې د دې ټایم چې کوم صورتحال دی هغې نه بخوبي واقف دی او هغه خو په خپل د گورنر چې کوم اتارټي هغه به استعمال پاتې شو د پروینشل گورنمنټ د چیف منسټر او نورو نو پکار دی جی چې اوسه پورې خو څوک راغوښتی وی که نه دعوت یې ورکړی چې راشي کېنی بی دې څه کوو سب هغه جوړ کو لای عمل ورته جوړ کو یا موږ سم مشورې تجاویز ور کولې شي ورته نو سر تاسو نه انوایټ کاوه خپل د چیمبر ته موږ جی نه کالو نه سی ایم انوایټ کو نه رستنې زموږ پر سټک شه براخلو او نه محمود خان شه براخلو دا ډیر ډیر شکریا محمد اسحاق صاحب دا آغا تاجر برادری دا چې دا غوی په ټیکسونو مونږه صوبه چلو او غوی د 13 نه کالو نه د صوبې چیف ایگزیکټیو ته درخواستونه کوي چې راشه مونږ سره 15 منټه کینه او چیف ایگزیکٹو صاحب سره ټایم نشته ظاهر خبره ده هر چا خپل ترجیحات دي لانگ مارچو کې الته کې ناست ټایم شته یو بلتا بده وده ویل یو بلتا کنزل وینا کول داغه ټایم شته خو چې کم کس تاسو صبح چرلو د پاره ټیکس ور کوي پیسې در کوي روزګار ہے لکونو خلکو لور کړي د پدغه صبح کې داغه د پاره زمونږه صوبایي حکومت سره چیف ایگزیکٹو سره ټایم نشته دا یو ډیره سنگینه مسله ده دا مسله سیاست ته نشي بوتلې څوک هم نه پاکستان تحریک انصاف نه اے این پی نه جے یو آئی نه مسلم لیگ نون دا ټول جماعتونه په دې یو ځای کیږي او که صوبائی حکومت خوشحالی کی خپه کیږي دا حقیقت دی چې دا خیبر پختونخوا تاجر برادری کم چې دې وخت کې زمونږه د اکانومی بالکل بیک بون دی هغوی ته خطرات لاحق دي او دې دپاره به خامخا لایعمل روډي وسایل نشته دی یا مونږ نشو کولی دره دې حل نه دی تیله به خامخا حل را پیدا کوی یو وړه شنډه ماخلو
اوستا پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو د 13 نهو کالو نه دا ګیلا زمونږه د وومن پارلمنټریانز دا چې کله هم د زنانو متعلق قانون سازی راځي نو کله په پارلمان کې او کله په بیوروکراسي کې سنس مسله راشي او که دا کم عمره واده یا مونږه چې کم اتلس کال عمر خبره کوو د اغه اساره دل وی د اغه روکتام وی یا مونږه د زنانو باندې تشدد کیږي د اغه خبره کیږي یا د نمخ کې اس ان اند برن او یا سمره هم د وخت کې زنانو متعلق قانون سازی وی نو سنس مسله پکې راشي سنس بیوروکراتیک یا پولیټیکل هرډلز مخه ترازی مسله مخه ترازی او بیا اغه مسلو د وجنا اغه قانون سازی په ځای باندې اساره شي اغه سه کار اونشي دغه وومن پارلمنټریان کاکس د وخت یو خط لیکل دی چیف سیکرټری خیبر پختونخوا ته او اغوی ته ویلی دی چې ولې زمونږه دغه قانون سازی اغه سه عملی توګه باندې نه نافذ کیږي نه لاگو کیږي کاکس کې د حکومت او د اپوزیشن ټول زنانه غړي شامل وي ادره نائب چیئر پرسن دا اپوزیشن نوی ریحانا اسماعیل بی بی کما چې دی وخت کې د جمعیت العلماء اسلام نه دا او هغه دی وخت کې دا وومن پارلمنټریان کاکس وایس چیئر پرسن دا اوی مونږ سره موجود را میډم ډیره شکریا میډم یو خدای راته وایي چې اول د زنانو متعلق قانون سازی پارلمان تر وړل سمره ګرانوي او چې کله پارلمان ته راشي پارلمان نه داغه منظوري غستل او بیا هغه نافذ کول سمره مشکل کار دی دا وعلیکم السلام جی قانون سازی خو چې کله ګورنمنت وګوري نو زما په خیال دی هیڅ مشکل نه ده او تاسو د ګورنمنت کې وکړه چې څونه تیزه سره قانون سازی کیږي هغه کې زمونږ چونکې جمعیت العلماء اسلام سره اعتراضات وو په دې بل باندې مونږ په امینډمنټ هم ورکړو بلکې پی ټی آی فیمیل هم پکې ورکړو یې نه پس دا بل چې دی کمیټې ته لاړو کمیټې نه هغې نه پس بیا پارلیمنٹ ترالو پاسو نو د پی ٹی آئی حکومت خو یو کریډټ حاصلولو کوشش خو یو چې دا بل پاس کی او دا کریډټ واخلي چې موږ غریب تشدد بل پاس کړو خو زما په خیال چې د حکومت دونه سنجیده نه دی که سنجیده وی نو دا بل چې دی نو دوه کاله وشو چې پاس شوی دی خو اوس پورې دا امپلیمنټ شوی نه دی د امپلیمنټیشن کې چې کوم مسایل دي هغه تاسو ته پته ده چې بل پالشي نو هغه لار ډپارټمنټ کې د هغې رولز نه جوړېږي بیا چې د دوی خپل سوشل ویلفیر ډپارټمنټ دی هغې کې هر ډل او اوس پورې دا بل چې دی زنګېږي اوس پورې امپلیمنټیشن طرف ته نه دی تللی او میډم یو وومن کمیشن هم دی د هغې په دغه څه ذمواري ده بلکل د وومن کمیشن خو ډېره زیاته غټه ذمواري ده جوړېږي هغه مونږ باقاعده خپلې کمیټې میټینګ ته هم راغوښتي دي خو تاسو ته پته ده چې هغه خپل سیلری نه علاوه هغه دوی مونږ سره فنډینګ نشته بیا ډسټرکټ کمیټیانو دې کې ذکر دی چې ډسټرکټ پروټیکشن کمیټیانې به جوړېږي هغې سلسلې کې هم هغې وایي چې مونږ سوشل ویلفیر ډپارټمنټ طرف ته ګورو او سوشل ویلفیر ډپارټمنټ چې دی هغه خپلې جړاګانې کوي چې مونږ سره فنډ نشته او اول خو ذمواري خو د حکومت ده چې بل یو پاس شي نو د هغې ویدن سکس منتھ کې د هغې رولز ریګولیشن جوړېدل پکار دي چې یو ځل دوی پارلیمنټ پاس کړو نو بیا حکومت باوندې چې دا بل نافذ العمل شي او صرف دا بل نه تاسو وګورئ څونه لیجسلیشن شوی دی خو اوس پورې د ډېرو لیجسلیشن بلونو چې ډېر رولز نه دي جوړ شوي نو هغه امپلیمنټ شوي نه دي پر اینام بلونه پاس کېدل دا خو صحیح کار نه دی چې امپلیمنټ کېږي نه او بل دا دی چې غریلو تشدد وجوهات باندې کار کول پکار دي شدې وجوهات څه دي دغه کاز باندې کار کول پکار دي حکومت هغه طرف ته بالکل توجه دي بالکل او میډم درته وایي چې کله د هلیکاپټر استعمال راځي نو هغه قانون ډرافت هم په یو ورځ کې جوړ شي هغه ډرافت د لا ډپارټمنټ هم په یو ورځ کې دنه وټ کیږي بیا اسمبلی سیکرټریټ تم راشي ایجنډا کې هم شامل شي اپروو هم شي د کیبینټ نه اپروو شي هغه قانون خو په یو دوا یا درزو کې دنه اپروو کیږي دا قوانین آیا دا زنانه د حکومت ترجیحات کې شامل نه دي که زمونږ اسمبلی کوریج کتلې نو چایلډ پروټیکشن بل باندې جی بالکل خبره کړې و چې کله چې د ماشومانو تحفظ خبره شي خواتین تحفظ خبره شي یا ویلفیر خبره شي نو ستاسو سترګې بدلې شي هغه بیلونه چې دي هغه کې امینډمنټ یا بیلي کارونه پې تیر شي هغه د پارلمنټ ته نه راځي هغه باندې کمیټیانو رپورټ هم راشي هر څه وشي خو هغه په ایجنډې نه راځي نو دا ډېر غټ زه ګڼم چې د حکومت سنجیدګي دې طرف ته بالکل نشته او چې کله د حکومت غواړي هغه خپل انټرسټ وي پکې
نو هغه ویدن ډیز د ګلونو پات کې څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې هغه شاته 2008 نه خپل دغه مفکول او کلمونه راوړل پات کړ نو د دې انټرست نه تاسو کته شي چې د دې طرف ته توجه نشته که توجه و دې مسایل طرف ته به د دې اول ویلفیر طرف ته خیال کولو به د دې طرف ته بالکل سنجیدګي نشته خپل مفاداتو دپاره لګیا دي ټول خپل ریلیف دپاره لګیا دي تا سره میڈم دے کاکس کے حکومتی ممبران هم شامل دی آیا تاسو دا اغیت نو آیا چې تاسو حکومت کدار سکولیش نو دا کار ولی نکی جی زو خو دے که زو خواتین ممبران کسرواج نش مارم دے که چی مونگا جی کم کاکس دے اغیت کے پوزیشن او دا گورنمنٹ چی دے اخا خواتین مسائل پاندے دیر سنجیدہ دی او اغیت بکار ہم کئی مختلف کمیٹیانو کی اغیت والنٹیر کار کوي د کمیټیانو ترازی هغه خپل ورکینګ ګروپ جوړ شوی دی او اصل کې غټه خبره دا ده چې تاسو ګورئ د پی ټی آی ګورنمنت څونه کسان دي آی تھنک 100 پورې د دې ممبر دي ډېر پکې وزیران مشیران دي خو یو ممبر هم دی او سپورې د خواتینو له وزارت ورنکو د دې اواز به کابینټ ته څنګه ځي بالکل کابینټ کې به د دې خبره څوک کوي سمیرا شم صاحب چې دا داسې مسائل اکثر وړي منسٹران سره ډسکس کوي نو بیا مونږ اکثر په دې خپلو کې خبر هم کوو چې هغوی ته بیا پته هم نشته چې مونږ وایو څه چې هغوی په کې انټرسټ دونه نه وي نو دونه کیبن 24 ممبران خواتین ناست دي نو کم از کم یو خواتین ته خو دې لپاره پکار وایي چې منسٹری ورکړي کیبینټ کې اړو زنانه شته دي نه ډېر ډېر شکریہ پریحانا اسماعیل بی بی او سنگھ غیزی کرو کہ چی یو منسٹر ہم فیمیل دے وقت کے یا منسٹر نی نو مشیر معاون خصوصی پس بانا خو کم از کم دے پورا کیبینٹ کی یو فیمیل پکار وا چغوے خو حکومت تا غ فیمیل ال تک اڑو برداشت کول نشی سو کل تچ موسی دے پورا ہاؤس کی یو زنانہ کی نی کل ہم کیبینٹ اجلاس کی گی یو با کے زنانہ نہیں نہ انتظامی سیکٹری سوک فیمیل وی نہ کیبنٹ کے سوک فیمیل لی اور نہ بیا ال تک نو چکم سیکٹریز یا آفس ناستی ٹول سڑی ناستی اور دا ٹول سڑی ناستی اور دا ٹول صوبے فیصلہ کئی یوا خزا ہم دا غوی پا آغا حال کے دننا اغوی تا نہ برداشت کی گی چاہ پلا ال تا خبرو کی یا سسے و لری یا صرف ال تا کیم نی دا غی ال تا موجود آغا سے نہ ایکسپٹ کی گی دا غا چکم خط لکلے شوے دے چیف سیکٹری صاحب تا ڈاکٹر کاظم نیاز صاحب تا لکلے دے ڈاکٹر سمیرا شمس بی بی کمیج تعلق پاکستان تحریک انصاف سره دے او اغا چیئر پرسن ہم دا دا وومن پارلیمنٹیرین کاکس یو وڑا شان دماغ لو او دمے نہ پس با سمیرا شمس بی بی مونگ سرے اغی سره هم خبره کو چې دا زمونږ کم دی وخت کې بیوروکریټس دي اغوی ځان د پاره خو ډېر ښه طریقې سره قوانین روړي شي خو چې کله دا قانون وي دغه لاز وي دغه ډرافت وي نو بیا د دوی پن کار پریگ دی آخر ولی یوڑا شند مخلو تاسو په رام کې یو ځل بیا هر کله وایو او مونږ خبره کو لګیا یو زمونږه آغا پلر اف سټیټ ته چا کار زیاد دا غوی دے خوخکاری اغوی آغا سنا و اغا دا دمونگا بیراکرسی کلا چی دا غا پارلیمان سا قانون منظور کی او دیر پا گرانا باندے منظوری گی ولی چی ٹول آغا ہاؤس کے دننا دا مختلف پارٹے خلق پی اے این پی ملتا شتا جمعیت امشتا مسلم لیگ امشتا جماعت اسلامی مشتا پی ٹی آئی شتا ٹول او آغا ٹول رضا کول بیا آغا قانون منظورول او دا آغی نا پس بیا پاگی ماندے عمل درامت کول دا متعلقہ ڈپارٹمنٹ کار وی خو بیا دا غی چکم ڈپارٹمنٹ ذمہ داری راشی نو اگر ڈپارٹمنٹ خلکو سرا وخت نی وی اغوی خپل وخت دسه کارونو کې لګی چلتا کې اغوی تا خپل فائدې ښکاری خپل الاونسونه بسنګ سیوا کی خپل ٹریولنگ الاونس خپل ٹی اے ڈی اے خپل میڈیکل اوم دے عرصه کې لګی خپل ترقی بسنګ کې خپل مضبوط چکم پوسټ ته التا بسنګ دی په دې عرصه کې اغوی لګیای او اوم دغه ګیلا دے وخت کې زمونږه د خیبر پختونخوا یو 50% آبادی زنانه غړي هم کوي او اوم دغه ګیلا رسول ده د زمونږه وومن پارلیمنٹیرین کاکس چیئر پرسن ڈاکٹر سمیرا شمس بی بی چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا ڈاکٹر کاظم نیاز تا اور دے وقت کے مونگ سارا ٹیلی فون دلارے ڈاکٹر سمیرا شمس موجود رہا میڈم ڈیرا شکریہ مونگ لم ٹائم راک میڈم دا چکما گلا تا سکڑے ہوم دا
چې دغه زمونږه کم وومن کمیشن دی یو د هغې ډسټریکټ لیول باندې کمیټه جوړول بیا چې کم زمونږه زنانو باندې په کورونو کې تشدد کیږي هر قانون د پاره د هغې رولز لازمی وي د هغې رولز منظوري شوه یا څومره هم قوانین دي زمونږه بیوروکراسي آخر ولې دی کې دومره دلچسپي نه اخلي څومره چې زمونږه دغه منتخب نمایندګان اختي لګیا دي جی السلام علیکم فہیم بھائی جی میں نے تاسو ته امپورټنت ایشو والے خپل پروگرام کې ټایم هغه کو یو خو ډاکټر شہزاد بنگش صاحب چې سیکرټری کاظم صاحب ته لیدل دا الیکشن دی کریکشن شہزاد بنگش صاحب جی جی شہزاد بنگش صاحب جی جی مین خبره خو تاسو مینشن هم کړی دا لیجسلیشن دا دومره سینسیټیو ټاپک کو او تاسو دا بهتره پته ده چې ریلیجیس پارټیز دی سر دی لیجسلیشن سره لا سره موږ سره نه اګری کېدل بیا وومن پارلمنٹری کاکس دی کې خپل یو انیشیټ یو تقریبا 2019 نه چې موږ راغلی یو دوه کال ته موږ دا سټرګل چې فلور باندې دا بل موږ فلور ته راوړو ریګارډلس اف پارٹی افیلیشن از ا بای اپریشیټ کوم چې موږ سره کم اپوزیشن والا ممبرز او ریلیجیس پارٹیز والا ممبرز او نګت اورګزې صاحب دا ری هانک ماین صاحب دا ټول موږ سره د کې کار وکړو موږ یو ځل پروټیسټ وکړو فلور باندې موږ پروټیسټ وکړو چې نن به یو ایجنډا باندې خبرې نه کیږي تاسو څنګه دی بل باندې خبرې وکړي بیا سپورټ سره د ډپارټمنټ سپورټ سره هغه ټایم چې کم منسٹر صاحب او شامینا ملا خان سره سوشل ویلفیر ډپارټمنټ هغه سره ورته روز بل ایجنډا باندې راغی آی چې بیا دومره ډېر امندمنټ پروپوز شو چې دا بل بالکل مکمل شکل تبدیل کې دوه نو بیا سپیکر صاحب ته موږ دا سجیسټ کړ چې تاسو یو دیمانی یو سپیشل کمیټي جوړ کړئ سپیشل کمیټي بیا سپیکر صاحب خپل چیر کړه وایي کې باقاعده میټینګس وشو امینډمنټ پروپوز شو ډېر ښه شیزونه پکې انډور شو ریلیجیس پارټیز چې کوم اوپینین غوښتو کلچر حوالې سره هغې هغه پکې کوم امینډمنټس پروپوز کړو هغه پکې انډور شو یو غټ داسې لیجسلیشن موږ جوړ کړو چې هغه اکسیپټیبلي معاشرې سره هم ریلیجیس افیرز سره هم او بیا چې کوم موږ ونربل ګروپ یادو کم خواتین سره دا زیاتی کیږي هغه تا پروټیکشن هم ملاو شي هغه نه بعد دا پاس شو هغه پیک ټایم کې پاس شو کرونا والا ټایم او هغه ټایم کې دا غریلو تشدد والا واقعیات زیات شي وی مو رپورټ شي وی مو بیکاز اف ډیفرنٹ فرستریشن خلک کور کې مدد شي وی هغه نه بعد ډپارټمنټ سره کنټینیوسلی وومن پارلمنٹری کاکس رابطه کیو رول اف بزنس کې ور سره هیلپ وکړو هغه کیپیسټی آی تھنک څه کمپرومایز وا موږ ورته کنسلټنټس ارینج کړل زموږ سره ډیفرنٹ یو این ایجنسیز هغه دې کې هیلپ وکړو وومن پارلمنٹری کاکس خپل سربراهي کې والنٹیرلی دیوانه لګیاو رول آف بزنس دی جوړ کړو هغه بیا لا ډپارټمنټ ته لاړه لا ډپارټمنټ کې بیا فائنل خطو چې لا ډپارټمنټ والا سره ما خبره وکړه نو ما ته ویل میډم ډپارټمنټ والا کیپیسټی نشته هغه موږ به خبره باندې پوي کو هغه بیا هم هغه غلطیانه موږ بیا راولېږي هغه ټایم کې آی تھنک اپریل فیبرری وا فیبرری 2022 کې ما چیف سیکرټری صاحب ته لیټر کړو چې دا ډپارټمنټس کې اوتګا کوار دے هم دی لیجسلیشن باندې یو دی پیس باندې دی باندې تاسو کاینډلی یو ملټی سیکشورل کمیټي جوړ کړئ یا میټینګ راوغړئ چې دا ډپارټمنټس یو بل سره یو ځای کینی لا ډپارټمنټ او سوشل ویلفیر ډپارټمنټ چې ویټینګ کې سم مسله ده دا خبره موږ مخکې بوزو ډومېسټک وایلنس والا امپلیمنټیشن والا آی کې هغه سیکرټری صاحب هغه ټایم کې فیمل سیکرټری صاحب هغه انسٹرکشنوں کو جدا تاسو ریزولو کئ چیف سیکرٹری صاحب دی کې پرسنل انټرست واغستو غا فایل اني هاو سم هاو د سر یو کلب بل فایل او د ډیسټریکټ کمیشن کمیټیز والا چې 2016 نه پینډینګ دی یو د کیبینټ ته اورسې دو کیبینټ کې زموږ یو سو منسٹران صاحبانو دا اعتراض وکړو چې څوک دی سره کنسلټیشن نه شوه د ممبرشپ حواله سره نو دا دی موږ سره کنسلټیشن او شی بیا دی دا فایل راشي هغه کنسلټیشن والا پروسیس هم پوره شو آی کې ما پرسنلی د یو یو دلی ڈی سی ته کال وکړو چې تاسو پلیز د فایل باندې کار وکړئ تاسو خپل ایم پی ایس سره کنسلټیشن وکړئ تاسو هغه نو نامینیشنز واخلئ دا فایل موږ ته راولېږئ واپس تاسو ډپارټمنټ ته کې کمیشن هم دې کې خپل رول ادا کو هغه وشو دینه بعد بیا چې څومره پروسیس وشو دا فایل لا ډپارټمنټ وتاون سره یا ډپارټمنټ وتاون سره بار بار موږ پوښ کو چیف منسٹر صاحب آفس دا فایل ورسته دوی چیف منسٹر صاحب ساين هم کو آی تھنک دی کې تقریبا 3 مانث تیر شو کیبینټ میټینګز کیږي ریګولرلی کیږي وی چیف منسٹر صاحب آفس چې کم سیکرټری ته او سره ریکوست کوم چې تاسو دا هغه کې ایجنډا باندې راولای هغه نه بعد نیکسٹ پروسیس دا دی چې هغه سیکرټری ایڈمن ہی آی تھنک دیو کیبینټ کې چې کم ایجنډا راولي سیکرټری چې کم ډپارټمنټ والا دی کم منسٹر صاحب دی سوشل ویلفیر والا دی تر بار بار ما ریکوست وکړو چې تاسو دا فایل ایجنډا باندې راولي او دا چې بنا شان امینډمنټس دی کې پروپوز شي وی دي او هغه امینډمنټس دا وایي چې تاسو دا ورډ ګورنمنٹ سیکرټری ته کنورټ کړئ
چې کوم دا واړه واړه نوټیفیکیشنز دي یا رول او بزنس نوټیفای کول دي یا دا کمیټیز نوټیفای کول دي نو دا سیکشن ډپارټمنټ کوي اراده چې دا دومره غټ سیستم پروسس کیږي لا ډپارټمنټ ته ځي بیا چیف سیکرټری ته ځي بیا سی ایم سیف ته ځي بیا واپس چیف سیکرټری ته راځي بیا کیبینټ ته راځي نو هغه پروسس دومره اوږد دی نو هغه دا چې بنا شان امینډمنټس دي نو اوس هغه فایل دا اوس ریسنټ چې کیبینټ میټنګ وشو دې کې ما ریکویسټ وکړو سیکرټری صاحب ته مې کال وکړو چې تاسو دا اډیشنل ایجنډا آیټم باندې واخلئ دې باندې نګت دی بي نګت اور دی صاحب هم دې کې بار بار هغه کې خپل کمیټې په تھرو باندې خو اټلاس هغه شانتي باندې چې سیکرټری صاحب هغه ریکویسټ وکړو خو هغه فایل هغه نه شو نن ما بیا چیف سیکرټری صاحب ته لیټر ڈرافٹ کو ټول فیمیل ایم پیز ٹریجری بینچز اور اپوزیشن والا دے باندې سائن واغستو چې تاسو کاین دی دا چیف سیکرٹری صاحب دی کی بیا خپل پرسنل انٹرسٹ واخلی او روان کیبینټ پر ایجنډا باندې دا فایل خامخا تاسو پټ اپ کړئ نو میڈم تاسو څنګه خبره وکړه چې تاسو سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ د پاره هم کنسلټنټ بندوبست وکړو چې تاسو خیر د نشه کولې مونږ بدل کسان برابر کو بیا لا ډپارټمنټ هم وایي چې مونږ سره هو کیپاسيټي نشته دی مونږ یې نشو کولې تاسو ته کمی کم ځکه ښکاری آیا اغوی باندې برډن زیات دی بوج په زیات دی یا چرته نه چرته د اغوی انټرسټ هم د زنانو یا ماشومانو قانون سازه حواله سره د ترانسجنډر شو یا چې موږ مشران دي ایجنټ خلک دي اغوی شو ډیسیبل شو هغه کې هغه دلچسپي اغوی نه اخلي لا ډپارټمنټ زموږ سره پوره تاول داون کړی دی لا ډپارټمنټ والا دا خو ریزرویشن دي چې موږ ډپارټمنټ پوي او کوڅه تاسو نه دی کې غلطی شي به تاسو دا داسې ټیک کوي او موږ ته واپس را ولي گئی او یا ډپارټمنټ واپس هم موږ سره موږ دا هغه غلطی نه سره دوباره هغه شانتي هغه نو ما ته دي کم ریلیونټ ډپارټمنټ سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ کې پېستي باندې کوېشن راځي چې دوی دومره کپاسټی نشته چې دوی یو پیس اف مطلب دا ټول ډاکومېنټیشن او سیول هغه دوی دومره غټ ریکروټمنټ شوی په طریقه باندې بشوي چې ټیسټینګ باندې بشوي سی ایس ایس پی ایم ایس افیسر دی نو دوی هغه ډاکومېنټیشن باندې هغه شانکار نشي کولای نو لا ډپارټمنټ تاونو سوشل ویلفیئر والم تاونو خو لوپ هول وستو څه دي کې زن نشي ما مو ته پورې ایډنټیفای نه کوم چې لوپ هول چرته دی چې دوی دا هغه ریزرویشن د لا ډپارټمنټ والا خپلې هغه جنرال ریزرویشن یې چې سبا له لا ډپارټمنټ هم دا مطلب چې سبا له داسې دا هغه بیا په فلور باندې یا چې لیګل هغه کې دا بیا کوېشن کې دی نشي سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ اکثر ذمہواری پر وومن کمیشن باندې واچي چې دا دایي کار دی وومن کمیشن آئی تھنک وومن کمیشن کو دیو تا لیجسلیشن کیم ہیلپ کی وومن کمیشن ریکمنڈڈ باڈی دا او کو ریکمنڈیشن ور کئی دی لا کی مغو ہیلپ کرے دے ڈومیسٹک ڈسٹرکٹ کمیٹیز والا پروپوزل کی مغو ہیلپ کرے دے کو ڈپارٹمنٹ آئی تھنک مین اکثر سیکرٹری بدل شی یا ڈائریکٹر بدل شی یا نیو سیکرٹری راضی زبر دا اکثر دا خبر کو نیو سیکرٹری راضی نیو ڈائریکٹر راضی او سر دوبارہ بیا اورینٹیشن ما تا خدا خبر بائی فنگر ٹپس مانی رٹش وی یو ان فیمل پارلمنٹیرینز تا خود دیو آئی ایم ناٹ گیٹنگ لا تاسو خبر او کړه چې دی اور برډن دی چې اور برډن دی د خپل ډپارټمنټ والا کار دی دیو کوم دغه کارونه دي ترانسجنډر والا دی ډیسیبিলিټیز والا دی وومن والا دی نو چې دی د خپل ډپارټمنټ والا کار نه کوي دی بیا اور برډن پسې کی دی پی سی ورک شاپس کی اور برډن دی جی سو مرای ته کوم خبر اخر کې وکړه اصلي مسله دغه دا ډیره شکریا مسله دا دا چې کله هم سیکرټری صاحب یا ډیپټی سیکرټری یا سپیشل سیکرټری سوشل ویلفیئر تراشی نو هغه ځان لا چاته خو محکمه ګوري چې دې محکمه کې دننه هغه ته هغه سہولیات هغه مرات نه ملاويږي کم چې هغه کول غواړي او امید توګه باندې چې کم سزاواري هغه دغه ډپارټمنټس لیبر شو سوشل ویلفیئر شو پاپولیشن ویلفیئر شو دا هغه ډپارټمنټس دي چې دا ډیر زیات غوړ ځار اکثر لا دې خوا سزاوار دي او بیا التنه کې دوباره ځان لا چاته مضبوط ډپارټمنټ ګوري چلته لاړ شي دغه مسله دا چې دا انتهائی اهم ډپارټمنټ ٹھیک تا تچا پر پک ډیر سنشتره رے خوتش دواګانی دی زکات او عشر دغه ډپارټمنټ سره راځي سنگم کا ذکر وک چې زمون کم دی وخت کې زنانه دی اگر ټول وومن ډیولپمنټ ټول دوی سره دی زمونږ ماشومان ټول دوی سره راځي زمونږ مشران زمونږ ډیسیبل زمونږ ترانسجنډر دواګانې پک ډیر دی خو آیا زمونږ دغه سرکاري ملازمین د دوا د پر نوکری کوي او کسبل سره پارا کین نو بیا غی دا پارا غی دا پارا نور مضبوط ډپارټمنټ شتا لوکل ګورنمنټ شتا سی ان ډبلیو شتا پی ان ډی شتا یا د بیا ال تلاډ شی او غل تر پارا هی کوشش کئ هم دغه وجه دا چې دومره زر زر سیکرټری بدلیږي دومره زر زر ډیپټی سیکرټری سپیشل سیکرټری بدلیږي چې هغه خپل کار کنټینیو کول نشي یو ډشن د ماخلو
تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو ډار صاحب واپس راغی او ډالر یې کنټرول کړ خو دا ډالر کنټرول کول دا هغوی د وس کار نه و او ډالر دې وخت کې یو پیرلل مارکیټ په پاکستان کې ډیولپ شوی دی د ډالر مسلسل درې قیمتونه چلیږي لګیا دي اول به صرف انټر بینک اور اوپن مارکیټ وو اس په بلیک کې هم ډالر ملاویږي او اندازې مطابق د پاکستان مختلف علاقو کې دې وخت کې ډالر د 2500 روپو نه هم اوړېدلې دی او دا پیرلل مارکیټ دې وخت کې پاکستان د را انتهائی خطرناک صورتحال جوړ کړی دی پدغه خبره کو دی وخت کې مونږ سره ماره معاشيات ډاکټر غلام سمد صاحب موجود ډاکټر صاحب ډېر شکریا ډاکټر صاحب تاسو اکثر لا دغه ډالر حواله سره خبره کوي لګیا ہے خو چې کوم دی وخت کې یو مصنوعي استحکام حکومت جوړ کړی دی او یو پیرلل ډالر مارکیټ جوړ شو په بلیک کې 2500 روپو نه هم سیوا ملاویږي لګیا دی دا څومره خطرناک تر پاکستان معیشت د پاره دغه باندې چې بالکل دې نقصان چې کم دی نو مونږه تاسو وګوره ریسټ دې مونږه ګورو چې تقریبا د ډالر چې کم افیشل چیلنج په شکل کې پاکستان ته چینل کېدل پکارو راتل پکارو غا الموست کم شو یو نشانی چې کم دی انډیکیټر تاسو به ریسټ دې د ریمیټنس فیګر کتلی وي مونږ سره چې کم دی نو ریمیټنس فیګر چې کم دی نو هم راغزاد شو وجہ جی دادا چې کم خلکو په افیشل چینل کې مخکې بچ کم دی نو دا فرق چې کم دی دا به 2 روپے 3 روپے فرق پاو نو دومره غټ فرق نو خلکو په پیسې را لګلې اوس دا فرق چې کم دی دا پیرل مارکیټ چې تاسو کومه خبر او کړه دا ډیر زیات شو 250 او 224 او 225 30 روپے فرق موجود دی نو زموږ د ډالر چې کوم فلو ده د مارکیټ نه دی هغه چې کم دی نو لړا او بار طرف ته روانه ده نو د دې نقصان چې موږ سره دا وشو چې یو خو په افیشل چینل باندې چې کوم ډالر په پاکستان ته راتل هغه چې موږ سره چې کم دی نو کم شو دغې نقصان چې و سره چې کوم تړلې نقصانو زموږ ریزرو چې کم دی الریډي په لاندې را روان دي چې اشاریا سمتنګ بلین چې کم دی نو زموږ ریزرو پاتې شو نو زموږ په ریزرو کې چې په کار دا و چې اضافه وشي زموږ ریزرو چې کم دی نو چې په کمې دول شروع شو او درې نقصان چې کم دی نو زموږ په روپۍ کې چې په کار وي لګره هغه شیر شو وي نو زموږ روپۍ چې کم دی نو هم په لاندې را گزارې دل شو غټ چې تړلې نقصان دې سره دا کیږي چې زمونږ د ملک چې کم د استحکام دی هغه چې خرابېږي ډالر چې کم دی لالا په بره باندې ځي او د افیشل چینل نه ډالر چې روکېږي مسله چې دا د زنن چې کم دی مثال په تور په سوال امریکې ته روان یم ما سره چې کم دی په مارکیټ کې په اوپن مارکیټ کې هم چې کم دی ډالر موجود نشته خلکو ته دي چې کم دی نو ډېر زیاته یاره دا چې یاره زما کم از کم په لیګل چینل کې ډالر عالم څنګه په ځواب په ما باندې یو ځای کې یو بل ځای کې کټغټ لګېدلی دی نو موږ سره چې دا ډېر غټ نقصان دی او نقصان په دې شکل کې جراره چې انسرټنټی پیدا شو چې ما ته پته ده چې دلته په 250 ته جو په افغانستان کې په 255 ته جو راځي نو دا ټول داسې خبرې دي چې موږ په دې باندې چې کم دی نو کنټرول پکار دی اثر وایي چې کم دی د ریزرو کمېدل په روپۍ کې چې کم دی په کټه تلل او معاشي استحکام چې کوم خبرې موږ کوو دا چې ډېر زر پاسیبل بیان ده ډاکټر صاحب تاسو کوم خبر او کړه دغه زمونږه ریزرو کمی کې لګیا دي د وخت کې حکومت خپل درآمدات کنټرول کړی دي کرټیل کړی دي او هغه غټ نقصان زمونږه خام مال ته دي زمونږه ادویات شو زمونږه سمره هم کاټن دي داغه انډستری دا زمونږه ټول خام مال د وخت کې میکسیمم ایثار دي بانکونه ال سی نو ور کوي لګیا دي دا د ګرانه ده لپاره سمره خطرناک ده دا چې ډیر زیاته خطرناک ده خو زمونږ چې کم دی نو پرایورټی چې کم دی غلط روان دي پرایورټی چې د پورس لپاره دا په کار دي چې کم لکژري آیټم دي په هغه باندې چې کم دی نو موږ لا چې نه ال سی ندی کولاول پکار یا لیک ال سی چې کم دی کولاول پکار دي هغه کې چې کم دی مې کې کوم سره دی یا موبایل شو یا ګاډي شو دا چې کم دی نو دا پرایورټی پکار ده نو چې کم دی خام مال یا اګریکلچر ریلیټډ یا چې کم دی اسینشل کمانډیز ورته وایي په دې باندې چې کم دی نو ملاقات غږ نه دی لګول پکار د دې یو پراپر پلانینګ سره چې تل پکار دی په لحاظ چې کم دی موږ سره چې د انفلیشن یا د مهنګای شرع چې کم دی نو 30% اور اسی را کدا ال سی جی مونږه لیټ کولا او نو دا ماشي چې کم موږ سره انفلیشن دی مهنګای نه دی دا به نور څه واقعي مونږه دې فایل سیم چې کومه غلطی کو مونږ له ټیک ټایم فورس چې کم دی نو کارټیل کول پکار دی خو سره پیرل موږ سره پالیسۍ پکار دی مونږه حالات چې دا چې زمونږه امپورټ چې کم دی د انډیا نه بندي
مونږ لږ دوايات چې کوم دي لکه دغه سره جنریک میډیسن دي هغه په دنیا کې چې ګران خو انډیا کې ارزان دي مونږ دوايات چې د انډیا نه امپورټ پکار دي مونږ راب مټیریل چې کوم په دوايات کې استعمالېږي کیمیکل چې کوم فرټیلایزر کې استعمالېږي دا ټول چې نه دي مونږ سره په انډیا کې ارزان دي مونږ سره په حال پرایورټی چې کوم ده هغه چې دا چې مونږ نه هغه سره هیڅ قسمه ټریډ نه کوو او مونږ چې کوم دي په دې طریقه باندې په ایل سی په طریقه باندې چې کوم دي نو امپورټ کړتي کوو نو په دې وجه په مهنګایا باندې ډېر زیات اثر وي فایم سی پرایورټی دا په کار ده چې انډیا سره په وجوهاتو په بنا مونږ ټریډ نه کوو خوراک او میڈیسن دوانا ڈاکٹر غلام سمد صاحب ډیره شکریا تاسو مشرق ٹی وی لا ٹائم ورکو سنگ اغوی ذکر او کچھ مونگ تاک یو شیز پا انڈیا کے ارزان ملاوی گی نو مونگ ولی اغوی سرا پا نور وجوہاتو بان جگڑے کو او دار سمی سار کردی دی او بار نبیا گران را وارو ام نرا وارو ام مونگ بند کردی دی او اغا بند دو دا وجہ نا دا مونگ پا ملک کے بیا دوایان ہم گرانی دی شی او دا سامان ہم گرانی گی کما چھ دا خبر کی گی چھ دا خام مال دا پارا ایل سی نور کردی کی گی چھ مونگ دا کرٹیل کو چکر اچانک کلو شی او ملک کے دننا یو بحران جوڑ شی نو بیا با ہم دار سگرانی گی بیا ہم لارا نشتر نو گرانی خواسم را روانه ده نو دی وخت کې یو سلو سټډي گرانی به زیاته خوي نه چې اچانک هغه گرانی د 30 نه 40 تلاله شي رو رو خلکو ته بیا هم تیار وي خو اچانک نه او دا ممکن ده چې هغه رو رو بیا گرانی را نشي هغه کنټرول شي او هغه اچانک گرانی به ډیره خطرناک وي د دې لپاره به څه نه څه دغه یو سټریټجي بدلولو ضرورت وي نه چې مفتا اسماعیل صاحب او اسحاق ډار صاحب په خپلو کې جګړه شروع کړي دا زموږ د هفته اخیرنی پروګرام وو خدای کړه خیر یو ژوند وفا وکړه نو بیا به د ګل پر از ملاقات کوو تر هغه دمه اجازه راکړه د الله پامان.